السلام عليكم مشيرونو كوشيرونو مزولو بس جب خدمات کے دیکھو ٹکلانو اسے دیکھونے مشر عجی سے خوشی خان موجود شو عجی سے پا ونے مجھا رولو یو مڑی جنازی طرح غلی مجھا وہ بس سالا دیو بشلی وہ دو گو تیجی خودے دیو بشلی دوائی کین تری صبر خودے ویر کی آمین خودے تری اللہ پاکا پا جنات کی اللہ مکم ویر کی آمین آمین ٹھول دوو کوئے چی اللہ دو بشلی بلکہ ٹھولو بشلی آمین آمین مړی ډور زور راخست را دی ګامه ما مړو پالته دی او کنه نه مخې دا جی سه مور او پوشوی و انګلند کې بل جی سه مور مختار حسین ولا او پوشوی و دا او کې چې الله مړی کیږي که دا خو څوک شپ کول نشي صحیح خبره یا الله هغه دی کنه بلکې وخت مقرر شي او دا او کې مړی ډیر تیز تیز روان دی الله دې مدر مړه سوچ کوره ډیر ډیر دا سنونه سګل دی شی وی مو پیو امين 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 الله دې نور خیر وکړي د دوس د جنازې انتظار دی خلک روان دي لګون دیږي جنازګاه ته روان دي او دا ټیم نو سیده چې منځونو د ټیم ملا په کې کنه په سلور بجې باندې جنازې ټیم یې ورګړې ده او په باندې باندې منځو کیږي نور سلیم دی په کې دیوونه نن وختي باندې کړه ده جنازې ته ځان راوستل ده ها سلیم موجه ګران مشر منان خان موږ نه مخکې روان دی به موږ پرې ده خبرې کړه خبرې پرې ده کړه لیکلو جنازي یو جنازي ده خو دې کې جنازي ده هغه دې مو جنازي ده ضروري ده جنازي کو کنه جنازي ده څه کنه جنازي کو سره هو پوښتنه سو به دې پاشکو ها او هغه بار زوږه خلا مو وخت یو جنازه مې او کله هغه ګور پرون مولې دلته جنازه مې او کله عوام مولې دا هغه باندې مې وم چاول ها ته مو ته چې په هغه باندې وته وی کړه په یوټیوب باندې مې وته وی ګار کو څه به مې جوړ یو هر وخت زو وختي پر بل پر مې جوړ یو کله راغله ها ملاقات مو سره کو شسړه مړه ما لا دی او منونه د پټه سکی د خلک د خوري کسې جنو دي سره دا خوري کوي او کني چې د غلطه خبره خبره چې غلطه خبره ده لګې دي بس خلک نه اون دی او کوپی خلک دي خستره له جنازه ده هر مری څنګه پر ګوره څنګه چاله هو دې دي خره ده Thank you.
تيك توك حمزلا سرادا تيك توك زاد زمي چلے یار خیر ده من دبر شو خیر نو بس هو کنه وختي مي ولي خو بس ټيم مي لو نشو هو غاده ته وی لوړو عمر سي مي بس خیر ده هغه سليمانا
Thank you.